derivative of natural exponential function. Natural exponential function e raised to power x munga agisto. That is f of x is equal to e raised to power x. The other derivative munga akhlu. No other derivative power ba Ab initio method ya 3-step method ya first principle method ba munga apply ku the derivative the calculation da para. No munga they consider ko chi suppose the graph of this function is roughly munga sketch ko chi this is the graph of this function. Yazum sarsi shere dar the function graph te. munga دلته کې خبرو کړه چې کله دا فنکشن چې نو دا په دې انټرول باندې څه شری کنټینیوس فنکشن دی. اچھا جی وز مونږ چې کله د فنکشن له x ویلو ورکو د فنکشن له مونږ ورکړه x ویلو نو دی په y اکسس باندې یو پوینټ مونږ لرا کی هغه پوینټ څه شو f of x هغه f of x ته مونږ وې y. وز چې کله مونږه په دې فنکشن په انډیپندنٹ ویریبل کې سمال انکریمنٹ del x لګاو del x نو دا del x په مایر کو مونږ د x نه نو زموږ سره به نیکسټ پوینټ څه شي راشي هغه پوینټ چې راغی هغه به x پلس del x. نو چونکه دا پوینټ مایر شو تھرو del x د x نه نو دا پوینټ به مونږ چې کله د فنکشن ته ورکو y پلس f of x plus del x تا د فنکشن ته چې کله مونږه دا پوینټ ورکو نو زموږ سره به فنکشن کیلکولیټ شي د e raised to power x plus del x نه نو دا پوینټ به زموږ سره somewhere here په y axis باندې به another point راشي. نو دا پوینټ مونږ کیلکولیټ کو دا پوینټ چې دا د f of x plus del x چونکه دلته کې دا پوینټ مېر شوی دی د دې پوینټ نه د y axis د دې پوینټ نه څنګه چې زموږ سره دا پوینټ مېر شو د انډیپندنٹ ویریبل د x د دې پوینټ نه نو دا پوینټ په x باندې په y axis باندې دا پوینټ تھرو x د دې x په وجه راغی نو دا پوینټ زموږ سره په y axis چې کله مېر شو نو دا خو تھرو دیس پوینټ راغی نو د x axis د انکریز په وجه باندې په y axis کې چینج راځي خو دغه چینج د کم ځای نه مېر کیږي دا هم د y axis نه مېر کیږي نو ځکه مونږه د چینج تدلته کې په دې صورت کې وې چې دا چینج شری په y axis کې del y دی. نو دا del y مېر شو د y نه نو دا پوینټ څه شو y plus del y یعنی دا په دې صورت کې انکریز کیږي نو ځکه مونږه دا ریپرزینټ کولای شو ان کیس y plus del y is equal to e raised to x plus del x. وس اصل کې مونږه چینج ګورو په del y کې په y axis کې through this change چې د دې del x د چینج په وجه باندې په y axis کې څونه چینج راغی نو del y is equal to e raised to the power x plus del x minus دا y را چینج شو دلته ولګېدو y is equal to e raised to x plus del x په خپل ځای باندې ولګېدو دا ماینس په خپل ځای باندې ولګېدو او د y د قیمت په انډیپندنٹ ویریبل کې واپس ولګېدو e raised to x plus del x راغی. وس مونږه څه چل کوو چې د دې del y چې په دې y axis کې چې کم چینج راغی نو دا تھرو del x راغی نو د دې ریشو ګورو نو ځکه مونږه دا ایکویشن ډیوایډ کوو په del x باندې del y divided by del x is equal to e raised to power x plus del x minus e raised to power x divided by del x. وس مونږ دا پوینټ لګ ایکسپلین کوو چې یاره دا زمونږ سره فزیکلی سیشره فزیکلی الته کې ګراف هم تر کړی دی او میتھمیټیکلی دا زمونږ سره مونږ سره کوي. سپوز دا لاین چې دا ما راواغستو او دلته می سکیچ کو ډرامه کو چونکه دا پوینټ چې دی دا لاین چې دا د دې پوینټ نه تیریږي نو دې پوینټ ته ما وې a ومې لیکو نو د کوارډینیټ سری دی په x اکسس باندې پوینټ x اخلي او په y اکسس باندې پوینټ y اخلي نو د کوارډینیټ شو xy او سیمیلرلی د b پوینټ چې دا کوم واغستو نو دا ما دی یو پوینټ ته وی چې this is your point b چې دا په دې سټریټ لاین پروت دی was د x اکسس نه کوم پوینټ اخلي x plus del x او د y اکسس نه کوم پوینټ اخلي y plus del y. نو زمونږ سره دا پوینټ A کوارډینیټ هم معلوم شو د پوینټ B کوارډینیټ هم معلوم شو. وس که پرس که مونږ داسې ولیکو دا چې y plus del y minus y divided by x plus del x minus x نو دی مونږ له سره کوي this is the slope of this straight line دا د دې straight line slope دی. وس د دې نه پس چونکې زما سره y plus del y دلته کې برابر دی د e raised to the power x plus del x نو د قیمت مو لګو minus y برابر دی زمون سره د e raised to x divided by x د x سره ختم شو نو څه راځي del x راغی
اوس چې کله دا ډیل ایکس راغی نو دې زموږ سره دې راغلی د دې ځای نه او دې ماله څه راکوي this is the slope of this straight line. اوس دا straight line خو ما هم دا راغیستی دی مې دلته ایکسپلین کو نو چونکې دا straight line د دې کر y is equal to e raised to power x دا چې کوم کر دی یا f of x is equal to e raised to power x د دې کر د دې دوه ډسټینګ پوینټ نه پاس کیږي نو دا straight line په دې صورت کې د دې کر دپاره سیکنډ لاین دی د دې کر دپاره دا straight line سره سیکنډ لاین دی سیکنډ لاین هغه لاین وي چې هغه د کر د دوه ډسټینګ پوینټ نه پاس کیږي هغه لاین ته سیکنډ لاین وایي نو چونکې زما سره د ای بی پوینټ په دې straight line پراته او د دې نه چې د دې straight line سلوپ مې کلکولیټ کو نو موږ دا ویلی شو په دې صورت کې چې this is the slope of this secant line. ها اوس د دې نه پس موږ څه چل کوو په دې باندې لیمټ اپلای کوو when del x tend to 0 چې لیمټ مې په دا باندې اپلای کوو نو دې راغی لیمټ when del x tend to 0 del y divided by del x is equal to limit when del x tend to 0 e raised to power x plus del x minus e raised to power x divided by del x. اوس موږ چې په سیکنډ لاین چې کوم سلوپ دی په هغه باندې لیمټ اپلای کوو که دا لیمټ ایگزیسټ شو دا لیمټ ایگزیسټ شو نو دې ته به ویل کېږي سلوپ اف د ټینجنټ لاین. اوس موږ دا خبره لږه په ګراف کې ایکسپلین کوو. دې مطلب دا دی چې کله ډیل ایکس 0 ته ځي نو زما سره به ایکس پلس ډیل ایکس به چېرته ځي ایکس طرف ته به ځي ځکه چې ډیل ایکس د ایکس نه ایکس پلس ډیل ایکس پوینټ چې کله میر شوی دی نو په ایکس کې انکریمنټ لګېدلی نو ایکس پلس ډیل ایکس به چېرته ځي ایکس طرف ته به ځي او زما سره به ډیل ایکس چېرته ډیل ایکس نه به څه شی جوړ شي د ډیل ایکس نه به جوړ شي ډي ایکس یو سمال انکریمنټ به د ایکس پسې به سمال انکریمنټ واخیستی شي هغې ته ما ډیل ایکس ووي نو چې کله بیا زه سیکنډ لاین سلوپ کلکولیټ کړمه نو زما سره به هغه سیکنډ لاین چېرته لاړ شي زما سره به هغه سیکنډ لاین شي ټینجنټ لاین ته به لاړ شي نو this is the slope of the secant line خو سیکنډ لاین به ټینجنټ لاین ته لاړ شي او هم به چونکې سلوپ یې کلکولیټ کیږي نو اٹ ویل بی د سلوپ آف د سیکنډ لاین چې کله مونږ لیمټ اپلای کو نو د لیمټ د اپلای کېدو نه پس چې کوم مونږ هلته کې خبره وکړه نو this will be the slope of the tangent line. اوس د کلکولیشن لپاره به چې مونږ سمپل ارثمټیک اپریشن د لیمټ اپلای کو کوم چې مونږ د دې نه مخکې اپلای کړی دی کار هم کړی دی. اوس مونږ څه چل کوو په د باندې لیمټ اپلای کوو د لیمټ د اپلیکیشن چونکې لیمټ کار په چا باندې کوي په ډیل ایکس باندې به لیمټ کار کوي with respect to limiting value del x as a variable به consider کیږي او د del x نه علاوه چې کوم variable تاسو ته ښکاري یا هر څه شی چې ښکاري هغه به as a constant وي لکه x as a constant به وي x as a constant به وي کله چې موږ لیمټ اپلای کوو نیومریټر ته به ځان له اپلای کوو ډینومریټر ته به ځان له اپلای کوو د رول مطابق نو دلته چې مې اپلای کوو نو دی راځي e raised to power x plus 0 minus e raised to power x with respect to limiting value as a constant divided by del x چې کله لیمټ اپلای شي نو دا ویلو د 0 برابر ده نو زموږ سره ریزلټ راځي 0 divided by 0 undeterminate form راځي یعنی دا ریزلټ مونږه د فیصلې ته نه رسوي چې آیا د دې فنکشن لیمټ ایگزیسټ کیږي او که نه ایگزیسټ کیږي خو که فرض کا د لیمټ ایگزیسټ شي نو مونږه د ریپرزینټ کولی شو دا نوټیشن چې d divided by dx of y یعنی ډیل به څنګه چې موږ هلته ګراف کې ایکسپلین کړو چې ډیل x به چېرته ځي dx ته به ځي نو ډیل y به چېرته ځي dy ته به ځي یعنی سمال انکریمنټ په x کې او سمال انکریمنټ په y کې نو موږ به دا نوټیشن لیکلی شو d divided by dx of y. اوس د دې نه پس مونږ څه کوو د ده سمپلیفیکیشن کوو مونږ دا ری ارینج کوو دا فنکشن نو مونږ دې داسې لیکلی شو چې e raised to power x multiply by e raised to power del x د دې د سمپلیفیکیشن بیس سیم دی په پروډکټ کې دی نو بیس په یو واخلمه پاور به جمع کم نو x پلس del x واپس دی راځي دا ماینس په خپل ځای راغی e raised to power x په خپل ځای راغی ډیوایډ بای del x دی مونږ څنګه چې ریشنلایزیشن پروسس کوو نو دغه شان پروسس به راته سره وکړو زمونږ سره چې کله مونږ سمپلیفیکیشن کوو نو دلته چې کوم فنکشن وي نو دا فنکشن به اوریجنل فنکشن وي دا اوریجنل فنکشن به په دې انکریمنټ فنکشن کې موجود وي په انکریمنټ فنکشن کې موجود وي یعنی e raised to power x کله چې موږ دې ری ارینج کوو
نو اوریجنل فنکشن پکې مونږه را ویستلو راښکارم کو زمونږ سره with respect to limiting value limit کار کوي په ډیل ایکس باندې نو e raised to power x په زمونږ سره with respect to limiting value as a constant دی نو مونږ په دې دواړو کې کامن کو او د push out مو کو د limiting sign نه دی به څه شي push out بشي e raised to power x limit when del x tend to 0 دلته به څه پاتې شي e raised to the power del x minus 1 divided by del x زموږ سره باقي چې دا کوم ویلیوز دي نو دا د لیمټ په رینج کې دي اچھا جی اوس چونکې زموږ سره دلته یو فارموله دی یو فارمولې ته جوړ شو از limit when x tend to 0 a raised for x minus 1 divided by x یعنی د h کم پاور دی ایک به منفي په دغه ټوټل پاور به تقسیم وي when x tend to 0 زموږ سره دا یو فارموله وه د دې نه مخکې موږ دا په لیمټ کې پروف کړې وه نو د ده ریزلټ برابر دی د نیچرل لاګ اف a نو اوس دا فارموله راغلو دلته کې اپلای کوو نو اوس دلته کې مونږه چې کله دا فارموله دلته اپلای کړه نو e raised to power x په خپل ځای راغی او د دې فنکشن د e raised to power del x minus 1 divided by د دې e چې کوم پاور دی په هغه تقسیم دی او اقا پاور د لیمټ 10 to 0 ریزلټ دی نو د ده ریزلټ څه برابر دی دی برابر دی د نیچرل لاګ اف e raised to power x په خپل ځای راغی او د ده اکارډینګ ټو دیس فارمولا د ده ریزلټ دی نیچرل لاګ اف e اوس زموږ سره نیچرل لاګ اف ای چې دی دا د 1 برابر دی نو دی برابر شو e raised to power x multiply by 1 is equal to e raised to power x نو زموږ سره د e raised to power x ډیرایویټیو چې کوم مونږ کلکولیټ کو نو دی برابر دی e raised to power x یعنې د ډیرایویټیو واپس د خپل ځان برابر دی